بعد از خبر. بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو دې سلام پروند کول سره زه محمد شفیق وردګ ل خپل ملما سره ل خبر ورسخه خبرونه کې تاسو چوپړ کیم سرنګ مو چې په خبرونو کې واوریدل په دې ورستیو کې د ملګرو ملتونو یو پلاوی افغانستان ته راغلی ترڅو د هیباد وضعیت په تړاو ل افغان واکمنانو سره خبرې وکړي. دوی د بهرنیو چارو وزارت ل سرپرست امیر خان متقی سره لیدلی او ښاغلی متقی په نړیوالې ټولنې ل نیواکې سره ویلي چې د ټولنې تر اوسه خپل کړي او ژمنو عمل نه دی کړی او په هیواد کې اقتصادي ستونزې هم د لګول شویو بندیزونو له مخې دي. خو بل لور ته بیا نړیواله ټولنه پر افغان واکمنانو نیوکې کوي، وایي چې دوی خپل ژمنو ته ژمن نه دي پاتې شوي او له ډیری خپلو ژمنو یې سرغړونه کړې. نننی بس مو همدې موضوع ته ځانګړی کړی چې آیا د ملګرو ملتونو د میراثیالې په مشرۍ دا پلاوی به وکولای شي چې د افغانستان نړیوالې ټولنې ترمنځ واټن او ناندرۍ له منځه یوسي؟ په ریښتینې توګه ګرام کوم اړخ دی؟ د ستونزو د هوارۍ لپاره ولې هڅې نه دي شوې او یا هم نه کېږي او داسې نور؟ په بس کې راسره مل دی د سیاسي چارو شړونکی او لیکوال محمد شفیق اقبال. اقبال صاحب سړی مشي بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار سره تاسو ته تخنیکي همکارانو ټولو لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام. اقبال صاحب، په اوسنیو شرایطو کې افغانستان ته د ملګرو ملتونو د لوړپوړي پلاوي د سفر اهمیت په څه کې دی؟ زه خو راتګ ډېر ښه په دې ګڼم چې یو خو د افغانستان د دولت اړیکې له نړیوالو سره کمې دي، نو داسې لوړپوړو چارواکو راتګ افغانستان ته خپله یو نوی څرک ښیي چې نړیوال اوس ورو ورو د افغانستان په اهمیت پوهیږي، افغانستان ته مخه کړې او هیله مندي موجوده ده چې په راتلونکي کې به دغه رقم ملاقاتونه او سفرونه لا زیات شي او افغانستان پاک لبه پاملرنه د نړیوالو را افغانستان ته راواوړي. په تیره بیا چې د ملګرو ملتو استازی چې کومکونو له افغانستان سره ډیر رول لري په فعلي شرایطو کې، ځکه یو خو اقتصادي وضعیت د خلکو خراب ده، بحراني حالت کې، ځکه یو دولت چې نړیوالو سپورټ کوو له افغانستانه تللی، بل دولت رامنځته راغلی او له بلې خوا موږ محاصره اقتصادي هم یو او نړیوال موږ په رسمیت هم نه پیژني، نو د دا ډول سفرونو راته که چیرې بیا هم دوی ښې ژمنې وکړه او په خپلو ژمنو، لکه تاسو چې په خپلو لومړنیو خبرو کې دواړه طرفه په خپلو ژمنو عمل وکړه، نو انشاءالله یو ښه لاسته راوړنه ده، ښه سفر یې ګڼو او ښه راتلونکی به ولري. او اقبال صاحب، لومړی خو به خیر راشو د نړیوالې ټولنې یا د ملګرو ملتونو غوښتنو ته چې تر اوسه پورې دوی په افغان حکومت باندې نیوکه کوي چې خپلې کړې ژمنې نه دي پلې کړې، آیا دغه سفر به وکولی شي چې افغان واکمنان له خپل دریځه لږ څه په شا کړي او هغه غوښتنو ته غاړه کېږدي کوم چې د شرعي دي او د نړیوالې ټولنې او د افغانانو د کور په دننه کې غوښتنې؟ که تاسو پام کړئ د دوهې تړون په داس شرایط کې لاسلیک شو چې هلته نړیوالو ټولنې استازي موجود وو، بل په قطر کې ملګرو ملتو سرمنشي، بهرنیو چارو وزیران، د تحریک د طالبانو استازي، دا ټول موجود وو. یعنې په یو ډول سره نړیوالې ټولنې دغه تړون منلی و او ښه راغلاست یې ورته. مګر کله چې طالبانو د دوهې تړون مطابق په افغانستان کې قدرت ترلاسه کړ، نړیوالې ټولنې په همغه سر کې په خپلو ژمنو عمل ونه کړ، یعنې دغه هیواد یې په رسمیت یا حکومت یې په رسمیت ونه پیژند. حداقل دوی کولای شول که د طالبانو په خاطر نه بلکې د افغانستان د خلکو په خاطر وای، هم باید افغانانو سره یې روابط ټینګ کړي وای او په رسمیت یې دولت پیژندلی وای، ځکه دلته د افغانستان خلک، د افغانستان جغرافیه ډېره مهمه ده، نظامونه ځي او راځي. بله، خو دوی دغه فشار په افغانانو واچاوه، ځکه اقتصادي محاصره دوام کوله، موږ نړیوالې اړیکې ډېرې کمزورې شوې، زموږ پیسې چې ډېرې زیاتې روپۍ وې نړیوال بانک کې او د امریکا په بانکونو کې، هغه یې راته بندې کړې او دغه راز نور ډېر بندیزونه چې تاسو موږ او تاسو شاهد یو، زموږ دولتي حالت یې ډېر خراب کړ. نو دوی په خپلو ژمنو عمل ونه کړ، څه ډول چې د دوهې په تړون کې وړاندوینه شوې وه، نه امریکې نه نړیوالو په دې برخه کې. دا په یو ډول افغانانو، عامو افغانانو سره دښمني وه د دوی،
چې متاسفانه دلته په دوه کله چې افغانستان کې نوې حاکمیت رامنځته شو، دا دښمنۍ لا څرګنده کړه، او نه تنها یوازې افغانانو سره بلکې د مسلمانانو سره په مجموع کې دغه ډول حاکمیتونه نور هم په نړۍ کې چې نړیوال ډېر ورسره اړیکې نه لري موجود دي، مګر نړیوال روابط ورسره لري، په رسمیت پیژني، سفیران تبادله کوي، مګر متاسفانه د افغانستان سفیران نه په ملګرو ملتو کې منل کېږي او نورو هیوادونو کې، او حتی یو هیواد هم تر اوسه غږ اوچت نه کړی رسمیت پیژندل پاک لدی داونه لا تیر دور د اسلامي امارات خو چې د اقل او درې هیوادونو په رسمیت پیژندل کې پاکستان، عربستان او امارات، مګر په دې دور کې متاسفانه هیڅ هیواد حتی نه دی حاضر شوی چې د حکومت چې یعنی شرایط یې په یو ډول پوره کړي په رسمیت پیژندل. لامل به بیا پوښتنه وکړو، لامل یې څه دی؟ ولې څنګه چې تاسو اشاره ورته درلوده، په تیر پړاو کې درې هیوادونو په رسمیت پیژندلی وو، خو په دې پړاو کې بیا له دغه درې هیوادونو یوه هم په رسمیت ونه پیژنده، ستره ستونزه یا ستر لامل یې په څه کې؟ زما په نظر ستره ستونزه خپله له افغانستان له قوي حاکمیت سره ډار ده. په هغه وخت کې که پاکستان زموږ ډېر نږدې ګاونډی وو، موږ یې په رسمیت پیژندلی وو، امارات یې په رسمیت پیژندلی وو، خو دا ځل پاکستان نه غواړي چې افغانستان کې یو قوي حاکمیت رامنځته شي. حتی ګاونډي هیوادونه، د سیمې هیوادونه، نړیوال هم نه غواړي چې دا حاکمیت ډېر قوي شي، ځکه خصوصا ګاونډیان د افغانستان د خطر احساس کوي. په تېره بیا که افغانان یو قوي حاکمیت ولري، دوی خپل زده کړیال قشر راټول کړي او دلته داسې یو دولت جوړ شي چې خپل اقتصاد خپله سنبال کړي او د راتلونکي لپاره منظم برنامې ولري، خارجي پالیسي جوړه کړي، داخلي سیاست تنظیم کړي، او په تیره بیا قوي دفاعي حالت ولري، نو نړیوال او ګاونډیان په تیره بیا له دې حالت سره خوشحاله نه دي. نو دوی غواړي چې دلته یو کمزوری حکومت موجود وي تر هغو چې دوی هغه اوږدمهاله یا لنډمهاله غوښتنې یا ګټې چې لري هغه ترلاسه کړي. په تیره بیا اقتصادي برخه کې افغانستان لا هم محتاج هیواد اوسي، په ځان بسیا هیواد ونه اوسي، او د دوی له توکو نه ګټه واخلي او دوی خپل توکي افغانستان ته صادراتي او مستهلک هیواد اوسي. د بهرنیو چې د افغانستان سیال هیوادونه ښودلي اړخونه، دا دوی په دو خپلو برنامو کې څومره ناکامه دي؟ البته د وروستیو خوځښتونو ته، د افغان واکمنانو خوځښتونو ته په کتو سره، لکه د قانونو راسپړلو، د لارو جوړولو، همدغسې نور ودانیز فعالیتونو ته په کتو، او د دوی دا برنامه که چیرې افغان حاکمیت وکولی شي واقعا د خپلو برنامو ته دوام ورکړي، تر کوم ځای چې لیدل کېږي د هیواد د پلازمینې او د ولایتونو او د اقتصادي حالت بنسټونه ډېر بدلون موندلی، دو خاص تغییر وروسته د امارت تر راتګ پورې په حاکمیت کې، په دولت خلکو په حالت کې ډېر هسې چې تمه کېده، لکه تیر ځل چې یو دم په موږ باندې ډېر اقتصادي مشکلات راغلل، هومره رانغله، حتی پرمختګونه هم رامنځته شو. پرون یو وزیر صاحب ویلي یو غټ لاسته راوړنه د امارت دا وه چې اوس سوالګر په هغه پیمانه چې پخوا اوس نه لیدل کېږي، واقعا معتادین مواد مخدرو تر ډېرې اندازې راټول شوي، ښاري نظم تر یو اندازې تامین شوی دی، فساد په دولتي ادارو کې تر ډېره ځایه له منځه وړل شوی دی، امنیت په کلي ډول تر یو اندازې تامین نه دی. سمه ده چې موږ په اقتصادي ستونزې تر یو حده لرو، هغه هم په دې خاطر چې دلته ډېر هیوادونه افغانستان کې موجود و په مخ کې له امارت نه، نو دغه هیوادونه کله چې لاړ، د دوی هغه اقتصادي کوم تمویل چې یا ځینې مشهورو خلکو کاو یا ځینې بنسټونه چې دوی حمایه کول او دوی یې تمویلول، هغه له منځه لاړل، نو ځکه اقتصادي حالت وخت لپاره ستونزو سره مخ ده. او که اسلامي امارات دې ته پام وکا، خپل اوږدمهاله پلانونه، منځمهاله پلانونه په ښه توګه تطبیق کا، او په راس کې داس کسانو ته چې متخصص کسان وي ځای ورکړي چې تر هغو په دې هکله خاصې پالیسیانې او خاص ستراتیژیانې او خاص پلانونه جوړ کړي، نو لرې نه ده چې موږ به له دې حالت نه سره نه ده چې په رسمیت نه وي پېژندل شوي، سره نه ده چې په موږ بندیزونه وي، خو موږ به ځان راوباسو. تاسو وګورئ پاکستان اوس یو منظم حاکمیت لري او تر ډېر غټ سیاست لري، قوي اردو لري، مګر اقتصادي حالت اوس دې حالت ته رسېدلی چې د کلدارو ارزښت تاسو وګورئ ورځ تر بلې راټیټېږي. ایران په همدې ډول او همدغه اقتصادي بحران سره اوس پاکستان سره له دې چې مادر ټویل هلته حاکمیت موجود ده او ټول هیوادو سره راکړه ورکړه لري، ټول هیوادونه یې په رسمیت پېژني، مګر پاکستان باندې اقتصادي حالت په دې شکل راغلی چې خپله پاکستانیانو چې په تېرو څلوېښتو کلونو کې دوی ساری نه دی لیدلی. خپل سر تاسو په خپلو خبرو کې اشاره یا سپارښتنه درلوده چې باید متخصصو کسانو ته د حکومت په کړۍ کې ځای ورکړل شي، په دغو برخه کې تر اوسه
پوری افغان واکمنان څومره بریالي وو او څومره چې ما اوریدل کیږي یا لیدل کیږي تر ډیره هغه متخصص او کسان او وړ کسان له دندو لرې کړل شوي دي په ځینو ځایو کې. او ځینو ځایو کې داسې ستونزې لیدل شوي متاسفانه د هغه سوی تفاهم له امله یا هغه چې یو جګړه موږ شل کاله جګړه تېره کړله، نو تر هغو چې اعتماد دو طرفه لاسته راځي د اعتماد وړ کسان پیدا کیږي دا بحران او دا کړکیچ به موجود وي. ولې بهتره دا ده تاریخ کې هم دا ښودل شوی چې متخصص کسان دا د هیواد پانګه ده، لکه نورې پانګې چې موږ لرو، معدن چې لرو، دا لرو، دغسې موږ کدرونه، موږ علمي کدرونه دا د هیواد پانګه ده چې دا باید په سیاست پورې ډېر ونه تړل شي، خصوصا مسلکي او تخنیکي زموږ متخصصین چې هغوی په هر حالت هر سیاست چې موجود و دوی دلته کار کړی او دلته ولته ځای موجود هم دي. ولې باید نور تشویق شي هغه کسان چې بهر ته تللي، هغوی راوغوښتل شي، په ښه امتیازات ورکړل شي، تر هغو چې زموږ پروګرامونه بیرته منظم او تنظیم شي. ځکه دا واقعا چې هغه وایي ترکاڼي د بیزو کار نه دی، یو متل ده چې مشهور متل دی، یعنی هر کار دی هر چا کار نه دی، هر څوک خپل متخصص غواړي. نو خصوصا هغه متخصص چې شپاړس کاله اتلس کاله شل کاله تحصیل کوي په یو مسلک کې او بیا وروسته تجربه حاصلوي، دا تر هغه کسه چې نوی راځي واقعا ډېر باید وړتیا ولري. او اوسنی دولت په دې مجبوره دی چې باید داسې کسان پیدا کړي او څوکۍ کې ورته ځای ورکړي. اخبار صاحب پوښتنه دغلته رامنځته کیږي چې د اړیکو کمیسیون تېره ورځ یو معلومات خپره کړي وو چې په بښنه چې تر اوسه پورې په سلګونه متخصص کسان او شخصیتونه افغانستان ته بېرته راګرځول شوي. خو په دغو لنډ کې لویان څخه پوښتنه وشوه چې دغو کسانو ته تاسو تجربو څخه یې کار اخلئ، د حکومت په کړۍ کې کار ورکول کیږي که نه؟ دوی په ځواب کې ویل چې نه، یوازې کولای شي د عادي شخص په توګه په افغانستان کې د امنیت تر سیوري لاندې ژوند وکړي. دا خپله یوه ستره تېروتنه نه ده؟ فکر کوم چې اعتماد جوړونه یو څه وخت غواړي او دا اعتماد اوس یو نیم کال د امارت له حاکمیت نه ووت، باید دا اعتماد لاسته راغلی. حاکمیت اوس په دې توانېدلی چې ټولې چارې سنبال کړي، که هغه دفاعي، امنیتي، استخباراتي او حتی اقتصادي مسؤلین ټول د امارت لخوا ټاکل شوي او دوی په چارو باندې مسلط دي. نو اوس لازمه ده چې متخصصینو ته ځای ورکړي، ځکه دوی اسانه کنټرول لیدای شي او هغه د خلکو غوښتنه هم تر یو ځایه لاسته راتلی شي. واقعا دا ستونزه ده چې دا ستونزه باید حل شي. او څه ډول چې مشران په خپلو ویناو کې وایي چې د دې ستونزې په لور د حل په لور دوی حتی ګامونه اخلي، حتی داسې هم ویل شوي چې په نږدې راتلونکي کې شاید حتی حاکمیت کې څه بدلونونه رامنځته شي. دوی کوم خبرونه چې ښکاري ویندویان د حاکمیت داسې ویناوې کوي چې شاید یو بدلون رامنځته شي، سرپرستان په رئیس په رسمي دندو وګمارل شي او متخصص کسان نور هم راجذب شي. نو وګورو چې څه کیږي، دا به راتلونکی ثابته کړي. بیرته به راوګرځو اقبال صاحب لومړنیو پوښتنو ته. تاسو خو په دې هکله ډېر معلومات ورکړل چې نړیوالې ټولنې له خپلو ژمنو سرغړونه کړې، افغان حکومت سره یې ډېرې هغه کړې ژمنې نه دي عملي کړې. خو نړیواله ټولنه بیا په خاصه توګه ملګري ملتونه او هغه کسانو چې د دوهې په خبرو کې ښکیل وو، دوی بیا پړه پر افغان واکمنانو وراچوي، وایي چې دوی له خپلو ژمنو سرغړونه کړې او دغسې ځینې کارونه یې ترسره کړي چې د هغه هم د نړیوالې ټولنې او هم په خپله د افغانستان په دننه کې د خلکو د غوښتنو پر خلاف وو، لکه د نجونو پر مخ د ښوونځیو پوهنتونونو تړل کېدل او د میرمنو پر مخ په غیر دولتي ادارو کې د کار ځینې بندیزونه او دغسې نور. په دې هکله ستاسو نظر؟ زه فکر کوم دا د نړیوالو هسې هوایي غوښتنې دي. کله چې اسلامي امارات ګوري، تاسو اسلامي امارات چې کله رامنځته شوی، د نجونو ښوونځي و، پوهنتونونه و، ټول خلاص و، ولې په رسمیت ونه پیژندل شو دا حاکمیت؟ نو مجبور شول دوی به هم شاید د دې لپاره چې په رسمیت وپیژندل شي ستاسو غوښتنو ته دوی تن ایښی وو. هر څه فعال وو، پوهنتونونه فعال وو، مکتبونه فعال وو، مطبوعات او ټلویزیونونه فعال وو. ظاهرا در تېر امارات په پرتله ډېر زیات انعطاف طالبانو کړی و، مګر بیا هم کوم بدلون د نړیوالو لخوا ونه لیدل، بلکې نه تنها بدلون نه، بلکې نور هم شدت زیات، څه بندیزونه زیات، څه زموږ پانګه
هلته کنګل شول او نور دوی کوم نو بلاخره امارات خپل اصلي پالیسیانی پلیکي ځکنړیوالو هغه څه چجمنه کړی و چې دلته به حاکمیت نه دوی پلوي کوي حاکمیت پر رسمیت پیژني دوی سره ولاست راکړه ورکړلې هر هیوا تقلې خپل سیاست وټاکي د افغانستان خلک اوس چې ګوري تاسو ګوري عملاً ګوري مونږ او تاسو ګوري په دغه حاکمیت باندې خوشاله ځکه دي چې امنیت ورته تامین دی اشاریت د اکثر افغانانو غوښتنه ده اکثر د ټولو د ټولو غوښتنه ده خو څه فکر کوي چې د نجونو پر مخ یا پر میرمنو نجونو باندې لګول شوی بندیزونه د نړیوالې ټولنې دغه ضد ته ځواب دی چې دوی په رسمیت نه پیژني یعنی اسلامي امارات خو هیڅ کله نه دی ویلي چې مونږ په نجونو په مخ خوځي تړلی هیڅ کله به نه خلاصوي او پانتونم تړلی دا هیڅ دوی وایي چې اواز یې همیشه په رسمي داو کې هم دا ویل شوی چې موږ د شرایط د خو شرایط رامنځته کولو لپاره هڅه کوو چې هم پانتونونو ته او هم ښوونځیو ته بیرته لاره هواره شي که اقبال صاحب په ډېرې بښنې که چیرې دغلته شرایط وړ نه وو ولې په دغو یوه کال کې نجونې پانتون ته تللې او که شرایط وړ وو نو ولې اوس بندې شوې تاسو ګوري ډېر انقلابي حرکتونه تل له ناکامۍ سره مخامخ دي مراته ممکن داسې فکر کړی که دفتن موږ هر څه بند کړو دا د زده کړې بهیر به یو څه ودرېږي نو دوی کوم فکر کړی دولسم ټولګي اوولسم ټولګي دا دې لپاره شرایط رامنځته چې تر څه موده یې تعطیل کړه تر هغو نه یې بېرته ازموینې واخیستې در دولسم پورې دوی کورنۍ زده کړې که چا کړې وې ازموینې ترې واخیستې او حتی دولسم فراغتونه یې هم ورکړه ته کانکور کې هم دوی ته څه هم ورکړل شو دغه راز پانتونونو ته هم همداسې چانس ورکړل چې تر دغه دورې پورې هم لا پانتونونه وو خو نړیوالې ټولنې نه یوازې دا چې موږ سره کومک ونه کړې مرستې ونه کړې بلکې هغه څه مرستې چې وي هغه هم بنده شي یعنې که تاسو نجونو ښوونځیو پانتونونو ته وګورئ د دې استادان معاش ته ضرورت لري هغه پانتون امکانات ته ضرورت لري لابراتوارونو ته ضرورت لري امکانات ته ضرورت لري دغه فکر کوم چې مالي توان به له عمارت سره تر دومره موجود نه و چې دوی هر څه دا تامین کړي نو زه فکر کوم د دې لپاره چې په نړیوالو ټولنو ته وښيي چې موږ نشو کولی چې اوس دومره پانتونونه خلاص وساتو یا ښوونځي خلاص وساتلی شو نو موږ یې مجبور هم دا ځکه بنده وو چې هغه شرایط چې د شرعي نګانو موږ غواړو هغه نشو ورته اماده کړی دوی ته ترانسپورټیشن پکار ده چې دا غټه څنګه ته ضرورت لري پیسو ته ضرورت لري چې باید دوی ته دا برابر شي چې هغه ډول چې ښځو واقعا شرعي شکل چې تاسو تحصیل زمینه مساعده وي باید هغوی ته ښځینه استادان استخدام کوي هغوی ته باید ترانسپورټیشن ښځینه برابر کړي هغوی ته صنفونه بیل کوي ټولګي ورته بیل کوي نو دا ونه شو کېدی ځکه چې اقتصادي حالت یې امارت نه ایجابول او نړیوال هم له دې بندیزونو نه لاس نه اخیسته که چیرې دوی واقعا اقتصادي کومک کړی پیسې افغانستان ته رالیږلې بیا هم بیا د دوی دا سمه ثابته ده چې ګواکې امارات دغه د ښوونځي مکتبونه بې دلیله بند کړي اوس چې لیدل کېږي دوی خود هم دا وایي امارات مسؤولین دا وایي چې شرایط لا مساعد نه دي او موږ د شرایط د مساعدېدو لپاره دا کار کړی دی د افغانستان او د نړیوالې ټولنې ترمنځ د اړیکو ټینګښت اهمیت په څه کې نغښتی دې ته په کتو سره چې نړۍ اوس په یوه کلي اوښتې هو بالکل دغو کلي کې یو کور یوازې ژوند کولی شي دا لازم او ملزوم یو دی بل دي دغومره چې امارات یا دولت د افغانستان ضرورت لري افغانستان خلک نړیوالو سره اړیکو ته ضرورت لري دغومره نړیوال هم ضرورت لري افغانستان تاسو ګورئ افغانستان د مرکزی آسیا په منځ کې پروت دی موږ ډېر مهم هیوادونو سره سرحدات لرو موږ مرکزی آسیا او جنوبی آسیا تړو وسله اوس موږ هوایي کرښې په همدې شکل همدا اوس تر 400 پورې هوایي لاینونه له افغانستانه تیریږي دغه ډول افغانستان داسې یو هیواد ده چې اوس ټولې نړۍ سره په یو ډول اړیکې لري دا اوس موږ 5 میلیونه انسانان افغانان په د ټولو نړۍ په هیوادو کې تیت دي چې دا په ډول افغانستان سره اړیکې لري رابطې لري پاسپورټونه لري دوه ګونه تابعیت لري افغانستان سره تابعیت نو نړیوال ډېر ضرورت لري افغانستان ته افغانستان هم ضرورت لري نړیوالو ته ښه دا ده چې دوی منځ کې جوړجاړی وسي او له بل ته تېرېدنې وسي او دا روابط عادي سي افغانستان په رسمیت وپېژندل سي او افغانستان هم د نړیوالې هغه مشروع غوښتنې چې زموږ د شریعت دین سره په ټکر کې نه وي هغه ومني او بالاخره
د افغانستان حالت بیرته عادی حالت تر وګرځي پاتش یو د نظام او د رژیم خبره دا د افغانانو پورې اړه لري افغانان چې په هر چا راضي وو دا د دوی حق دی دا نه د نړیوالو حق ته نه د بل چا حق ده دا یوازې د افغانانو حق ده چې نړیوال هم باید افغانان پرې دي چې هر ډول نظام ځان ته خوښي پر نظام چې راضي دي دوی اوسا ژوند کې کوي سمغه نظام دوی باید ولري او دا هم واضح خبره چې لکه مخې تاسو ویلې موږ ویلې چې افغانان مسلمانان دي یو اسلامي نظام خوښي بیل اسلامي نظام نه دوی ژوند نشي کولای ځکه دا څلوېښت کاله جګړه پندې وه چې افغانان اکثریت افغانان مطلق اسلامي نظام غواړي خو نړیوال او نور ډیموکراسي او نور نظامونه غواړي چې دلته افغانان راضي کړي او دا جګړې به دوام ولري اوس چې افغانانو اسلامي نظام موندلی فقط مشکل اقتصادي ستونزې دي نړیوال اړیکې دي چې باید نړیوال هم په دې کې ګټه ده چې افغانانو سره په د دولت د رسمیت پېژندلو له لارې له ټولو افغانانو سره اړیکې ولري بېرته نړیوالې موسسې دلته راشي بېلته مرستندوی موسسې دلته راشي بېرته خپل کارونه پیل کړي زمونږ هوایي ډګرونه فعاله شي زمونږ پاسپورټ ویزې هر څه بېرته فعاله شي له نړیوالو سره مونږ باید عادي روابط ولرو څه ډول چې امارت ژمنه کړې چې مونږ به هېڅکله د نورو نړیوالو په سیاسي او امنیتي چارو کې لاسوهنه نه کوو مونږ به دلته داسې کسان ته ځای نه ورکړو چې نورو ته امنیتي خطر پېښ کړي نو نړیوال هم باید هغه څه وکړي څه ډول چې دوحې په تړون کې دوی ژمنه کړې ده اقبال صاحب له یو نیم کال راهیسې کله چې نوی نظام په افغانستان کې رامنځته شوی په خپله د افغان واکمنانو له لورې هم ډېرې هڅې شوې بېلابېلو هېوادونو ته سفرونه شوي تر څو په رسمیت وپېژندل شي او همداسې د اقتصادي مرستو د جلبولو لپاره خو د ځینو غوښتنو د پلي کېدو یا منل کېدو لپاره بهرنیانو هم افغانستان ته ډېری سفرونه کړي دي خو تر اوسه یو اړخ هم هیڅ شاتګ نه دی کړی او په خپلو غوښتنو ټینګار لري په دغو غوښتنو کې کوم دغه شین غښتي چې دوی د خپلو دوی غوښتنو نه نشي تیرېدلی ولې تر اوسه یوې هوکړې ته سره نه دي رسېدلي که نړیوال په دوه ډول ډلو وویشو یو اسلامي نړۍ یو غیر اسلامي نړۍ غیر اسلامي نړۍ خو الله پاک دا حکم کړی چې لن ترضى عنک الیهود والنصارى حتی تتبع ملتهم تر هغو به تا نه راضي نه شي چې تر مکمل تابعیت یې ونه کړي لکه امریکا اروپا نور غیر اسلامي هیوادونه اسرائیل نور تر هغو چې دوی ټولې غوښتنې ونه منل شي دوی به په څه شي راضي نه شي او پاتې شه ګیله له اسلامي نړۍ نه کیږي بله له ګاونډۍ هیوادونو کې چې ځان مسلمانان یې اکثریت بولي له عربي هیوادونو نه کېږي چې حتی له قطر نه چې حامی و د دغې پروسې د دې بهیر خو تر اوسه یې افغان دولت په رسمیت ونه پېژانده هغه ډول اقتصادي مرستې چې د اوسني حالت د راوتو لپاره افغانانو ته ضروري وي حاکمیت ته ضروري حکومت باور وکړي که دا اوس اقتصادي مرستې زیاتې شي له خلکو سره خلک اوسا ژوند ولري حاکمیت دولت هم خپلې چارې په ښه صورت سره ترسره کړي هېڅ نه وه هېڅ ډول ستونزه به نه نړیوالو ته موجوده او نه به افغانانو ته موجودي افغانان هم فقط وروسته له څلوېښت کلنو جګړو اوس فقط یو آرامه سا غواړي دوی ته دا مهمه نه ده چې په راستي حاکمیت کې څوک دی احمد دی که محمود دی دوی ته دا مهمه ده اوس افغانانو ته چې یو نظم ولري یو دولت ولري یو داسې حاکمیت ولري چې د افغانانو هویت په نړۍ کې وساتي د افغانانو تمامیت ارزي وساتي اقتصادي حالت د افغانانو ښه کړي او داسې یو دولت چې نړیوالو سره پرستیج ولري باور کوي زه ډېر خوشحاله شوم چې یو وخت یو ګاونډي هیواد تهدید رامنځته شو زموږ یو وزیر دا ویل چې اوس افغانستان بې چښتنه نه دی نو دا یو ډېر ټول افغانانو ته یو ډول روحیه ورکوونکي وروسته له څلوېښت کالو مونږ پوهیږو چې مدافعین د دې هیواد لا موجود دي شته او چې دا مشروع حق دی افغانانو ده نو نړیوال که په دې عقله سستی کوي دا د نړیوالو ګناه ده خو زه فکر کوم چې انشاءالله په راتلونکي کې به دا مشکل هم حل کیږي ځکه نړیوال ضرورت لري که مخکې مې چې ویلې افغانستان ته بله او افغانستان نړیواله ته ضرورت لري دو طرفه به انشاءالله یو گذشت دوه کچېرې داسې ونه شي اقبال صاحب که داسې ونه شي که د افغانستان او د نړیوالې ټولنې تر منځ اړیکې په همدې ډول پر مخ روانې وي او ښې نه شي راتلونکي یا برخلیک به څه وي زما په نظر چې هر څه خو به الله پېښوي معلومه نه ده چې د امریکا برخلیک به څه کېږي د شمالي کوریا برخلیک به څه کېږي خپله د روسیې او د اوکراین برخلیک به څه کېږي په نړۍ کې ډېر بحرانونه موجود دي کړکېچونه موجود دي چې افغانستان لا لغه بحرانو راوتلی او نوی دور پیر پیل کړی خو په هر صورت ښه به دا وایي چې د نړیوالو د افغانانو اړیکې یا حداقل د یو برخې د نړیوالو خصوصا د اسلامي هېوادونو اړیکې له افغانستان سره ښې شوې وای تر هغو افغانان یو څه
اطمینان او ډاډ حاصل کړی وای. خو که دا حالت دوام ومومي بیا به هم افغانان چون ډېرې اوږدې جګړې نه راوتلي او اوس په هیواد کې امن تامین شوی، نو دغه حالت ته اوس شکر باسي. او که دغه شکر د مونږ پر ځای افغانان خپل مټې راونغاړي، کار وکړي د خپل هیواد لپاره، لکه مخکې چې تاسو له معدن خپل راوباسو، له خپلو اوبو نه ښه استفاده وکړو، خپل دغه ترانزیتي لارو نه استفاده وکړو، لکه اوس چې کېږي، لکه چې هوایي الوتنې اوس لا موجودې دي، دغه لاره د مرکزي آسیا او د جنوبي آسیا د پایپ لاین د ګاز د ټاپي پروژې که چیرې عملي شي، که چیرې د کاسا پروژه کاسا 1000 پروژه دا عملي کېږي، که چیرې نور زموږ اقتصادي رابطې نړیوالو سره ټینګیږي، نو دا انشاءالله افغانانو ته ښه راتلونکی لري. موږ به له اوکراین نه ښه برخلیک ولرو چې هلته جګړه ده، هر لحظه نړیوال ته خپله د نن د کورنیو چارو وزیر یې حتی وژل شوی. دغه راز له ډېرو لکه شمالي کوریا، ایران، یا ډېر چې نړیوالو بندیزونو سره مخامخ دي، افغانستان د خلکو د حالت د ښه کېدو چانس ډېر موجود دی انشاءالله. نو څه فکر کوئ اقبال صاحب چې د نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه د امریکا، چې یو وخت افغان واکمنانو ویلي وو که چیرې امریکا وغواړي یا امریکا افغانستان په رسمیت وپیژني، ټوله نړۍ یا د نړۍ ټول هیوادونه به د افغان حکومت په رسمیت وپیژني، یعنی د رول یې دومره مهم دی. که چیرې امریکا همدغه غوښتنې چې په ظاهري ډول د نجونو ښوونځي د میرمنو ته حقوق بشر حقوق پلي کول او ګډ حکومت رامنځته کول دي، همدغه غوښتنه ده که نه د پردې تر شا نور مسایل هم شته؟ پردې تر شا نور مسایل شته، او یوازې امریکا نه ده چې دا خبر به وکړو نور به ومني. اوس جهان نړۍ بیرته دوه قطبي لوري ته تللې. تاسو پوهېږئ د روسیې خاص استازي زمیر کابلوف افغانستان ته سفر کړی و، په هغه کې ځینې نوې دوی خبرې کړي و، نه ځینې شرطونه ایښي. یعنی کیدای شي که روسیا یا د روسیې بلاک هیوادونه چې چین هم ورسره دی او ځینې نور هیوادونه له دوی سره ملګري دي، خصوصا د اوکراین جګړه چې اوس دوه صفحه یې بیل کړي دي، نو دوی هم وغواړي کېدای شي چې په رسمیت افغان دولت وپیژندل شي. او کار هم په دې اکړه زه فکر کوم روان ده، دوی طرفه داسې سیګنالونه شنه څراغونه لیدل شوي، شاید په نږدې راتلونکي کې نه وي، خو داسې په ډېره لرې راتلونکي کې نه، بلکې په متوسط راتلونکي کې به انشاءالله افغانستان د څو هیوادونو لخوا په رسمیت وپیژندل شي، افغانان به انشاءالله د آرامۍ سا. او امریکا پټ پلانونه خامخا لري. امریکا دلته شل کاله وجنګېده، دلته ډیر زیات سرمایه گذاری وکړه، دلته ډیر وخت مهاله پلانونه درلودل، مگر په یو ځلې د کورونا مسلې او بدلون د سیاست په امریکا کې سبب شو چې امریکا له افغانستان نه ووزي. اوس هم هغه انتقادونه چې امریکایان ورسره مخامخ دي په تېره بیا د بایدن حکومت، او ګرڅه د افغانستان په مسله کې بایدن او ترامپ دواړه یو رقم پالیسی درلوده، هغه هم غوښتل چې افغانستان خپل پوځیانو باسي، ځکه دوی زتي تر سپږمو راغلي وو، دلته زتي نور توان نه درلود چې دوام ورکړي افغانستان کې، او د بایدن حکومت هم بالاخره عملي کړه دا پریکړه. دغه انتقادونه هم هسې سرسریزه انتقادونه دي چې ټول امریکایان په دې خوشحاله دي چې له افغانستانه ووتل، او د دوی جوړتیا ځکه شوروي اتحاد سرنوشت دوی لیدلی وو، دوی نه غوښتل چې امریکا د شوروي په سرنوشت مبتلا سي. نو امریکا یوازینی هیواد نه ده چې هر څه خبره به کوي، دوی د پردې تر شا خپل پلانونه لري، برنامې لري، خو دلته روسیه، ایران، چین دا هیوادونه دي چې د دوی له هغه اوږدمهاله غوښتنو سره مقاومت کوي، او موږ ته دغه رقابت په ګټه انشاءالله تمامېږي. افغانان به وکړي که چیرې زموږ واکمنان سیاستمداران له دغه رقابت نه سالمه ګټه واخلي او داسې یو سیاست غوره کړي چې له دواړو طرفونه خپلې ګټې ترلاسه کړي، نو افغانستان به انشاءالله ښه لوري ته نه تنه د نقص په لور، بلکې د ګټې په لور روان شي. په تېرو څلوېښتو کلونو کې فکر نه کوي چې د همدې سیالۍ یا رقابت له امله موږ ته پښو لاندې وو؟ دوه ډوله سیالۍ وې، منفي سیالۍ وه، مخکې موږ افغانان خپله څه نه درلودل، منفي سیالۍ وه. یو خواته د په لومړیو وختو کې د وارسا فاکت وو، له بلې خوا ناټو فاکت وو، منځ کې جګړه وه، سړه جګړه وه. خو راوروسته بیا کله چې یوازې امریکا افغانستان ته راغله، دې حالت کې موږ تاوان وکړ، ځکه اوس دغه مشکلات سره مخامخ یو نیمه دقیقه وخت لرو.
د حل لار څه ده څه باید وشي چې هم نړیواله ټولنه زموږ غوښتنې او هم موږ د نړیواله ټولنې غوښتنې ومنو او په کور دننه کې هم هغه ستونزې چې اوسنۍ دي دغه د له منځه لاړې شي او ټولو ته د ټولو په خوښه یو نظام رامنځته شي حل لار څه ده؟ حل لار افغانستان کې په حاکمیت پورې اړه لري، ځکه حاکمیت اوس یو لاس ته یو مټ ته د خبره قبلېږي. د نړیوالو هغه مشروع غوښتنې لکه مخکې مې چې ویلې چې د هغه د موږ د اسلامي شریعت سره په ټکر کې نه وي، د اسلام دین سره په ټکر کې نه وي، هغه غوښتنې چې نړیوالې لري هغه ومنل شي او په زمین کې خپل افغانان او حاکمیت په دې وتوانی چې خپل اقتصادي منابع ونه خپل مونږ ګټه واخلو، مونږ په ځان بسیا سو، مونږ د نورو محتاج ونه اوسو، مونږ اقتصاد اوچت سي، بیا به نړیوال مونږ ته حتی احتیاجي، مونږ بیا دوی مجبوره او داسې پالیسي سیاست غوره کړو چې بالاخره نړیوالو ته داسې وښيي چې که چیرې افغانستان سره دوی ښې اړیکې ولري له دغو امکاناتو استفاده کوی شي، که یې ونه لري له افغانستان له امکاناتو استفاده نه شي کوی. دا په سیاستمدارانو پورې اړه لري چې داسې برنامې طرحه کړي چې نړیوال وهڅوي چې مجبوراً افغانستان په رسمیت وپېژني، حاکمیت یې په رسمیت وپېژني. دا په حاکمیت پورې مربوطه او د حاکمیت په درایت پورې مربوطه، لکه مخکې مې چې ویلي چې که دوی متخصص کسان را جذب کړي حاکمیت کې، کېدای شي دغه لارې چارې ښې مساعدې شي. اقبال صاحب ډېره زیاته مننه، ژوندي اوسئ چې په دې بس کې له موږ سره ګډون درلود. تاسو نه مننه، السلام علیکم. درنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا هم منندویم. تر بلې خپرونې مو الله مل شه.